السلام علیکم ویلکم ټو کورسر ایگزام تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ کورل را سیریز شروع کړی دی نن به موږ انشاءالله په ریکټینګل ټول باندې خبره کوو چې موږ به ریکټینګل څنګه رالو او د ریکټینګل سره ریلیټډ چې کوم پراپرټیز دي یعنې ریکټینګل که موږ چېرته ریکټینګل راولو او هغه موږ لږ رازوم کړو د هغې چې کوم هغه سټروک یعنې هغه آوټلاین یې هغه کله داسې کارنر کربس فارم کې راغلی کله یو فارم کې یا موږ وایو چې یاره دا سټروک چې کوم دی دا د فیل نه آوټ سایډ ته ووړي بهایند فیل دي شي هغې نه علاوه که دا موږ زوم کوو زوم آوټ کوو نو دې سره ریلیټډ یو څو پوینټونه دي نو زه غواړم چې په دې کنسپټ باندې تاسو زه مکمل طریقې سره پوه کړم عام چې کامن خو ریکټینګل راغستل اسان دی فیل کلر سټروک کلر هغه اسانه خبره دې سره ریلیټډ یو څو خبرې دي دا ویډیو ستاسو لپاره ډېره ضروري ده نو زه راغلم ما کورل ډرا کولاو کړله اینډ هیر یو کین سی د دې ځای نه که تاسو دا ټول سره راشئ نو په دې ځای کې موږ سره دا ریکټینګل چې کوم ټول دی تقریبا هغه په شپږم اووم نمبر باندې دی څه شو ما دا ریکټینګل ټول راواغست او دا سمپل ډریګینګ مو وکړو څه شو سم مو وکړو اوس ګوره دا زومینګ ما ډېر زیات کړی نو شفټ F4 سره دا زومینګ ما کم کړو هغه ابجیکټ ګوره ما ډېر ورکوټی رااخیستی و بېرته مې هغه ډیلیټ کړو یو بل ابجیکټ مې داسې دې ځای نه راواغوست تاسو سموتلی مطلب داسې بس سمپل داسې ډریګینګ کوه به داسې ډریګینګ بس داسې مطلب صحیح شو F6 یې شارټکټ ته کې یو کس وایي چې یاره زه څه کوم مطلب زه شارټکټ زده کوم نو تاسو چې کله دلته راشئ F6 د کیبورډ ټایپ کوم تاسو بس راځي ریکټینګل به راځي بس ریکټینګل داسې ډریګ کړه ریکټینګل چې کوم دا پراپرټي راځي دا تاسو ته ما ټول په شیپ ټول کې ډسکس کړي دي تقریبا سیکنډ تھرډ نمبر ویډیو داسې ریلیټډ کوم ویډیو ده نو هغې کې به تاسو دا کنسپټ د شیپ ټول سره ریلیټډ دا مطلب دا پوینټونه ما هغې کې ډسکس کړي دي صحیح شولي اوس ګورئ ها که زه راشم سپوز کې دې له ګوره ما داسې یو فیل کلر ورکړو او زه راشم ګوره دا پوینټ مطلب دې سره ریلیټډ دې نه مخکې یو څو پوینټونه لږ نور هم دي اوس ګوره که زه دلته راشم سپوز دې نه ما داسې دننه شفټ سره مې د دننه داسې انورډ کاپي واخیستلی شول او کنټرول آر مې کړو څه مې کړو کنټرول آر مې کړو نو تاسو وګوره داسې یو ښکلی ډیزاین به درته ساز شي Very beautiful. داسې زبردست طریقې سره تاسو شي ډیزاین به تاسو شي اوس ګوره ها دا ګوره ما کنټرول زیات کو سپوز دا کاپي ما شپ سره واغسه ګوره او لک سایز مې داسې زیات کړی دی یا زه راسم ګوره داسې دا سایز زیات ما داسې مې داسې کو صحیح شي اوس ګوره او داسې او کنټرول آر مې کو تاسو ګوره داسې لیدلی شئ تاسو به یو زبردست طریقې سره ډیزاین به تاسو سازي دا څه د لارې مطلب د ریکټینګل د لارې زه ګوره کنټرول زیډ شوم سپوز او دلته رالم ګوره د دې نه ما آوټ سایډ ته کاپي واغسته داسې څه مې ته واغسته آوټ سایډ ته کاپي او اوس مې کنټرول آر کو اوس به بهر ته ځي چېرته به ځي بهر ته مطلب بار به دغه روان یم داسې کنټرول آر کوه او ګوره ما F4 کو تاسو لیدلی چې بار ته به څه رواني مطلب داسې یو ډیزاین به تاسو رواني تاسو دا د ریکټینګل ټول له لارې داسې مطلب ډیزاینونه هغه څه کولی شي هغه سازولی شي امید لرم دا کنسپټ په تاسو ذهن کې ناست دی زه دلته راځم یو نوی پیج الم ما انزرټ پیج اپټر یو نوی پیج مې واغوست او دلته رالم ګوره ما ریکټینګل داسې ډریګ کړو دې له مې تقریبا دا فیل کلر ورکړو او دا مې لږ داسې رازوم کړو څه مې کړو رازوم مې کړو اوس ګوره ایګزیکټ دا ایجز یې زه رازوم کوم څه کومه دا ایجز یې زه رازوم کوم که دې ایج ته تاسو وګورئ دا موږ سره وګوره دا سټروک دی یو خو دا دی دا هغه نه دی دا سټروک مطلب د آوټلاین زه یادوم د آوټلاین موږ سره کرف فارم کې داسې راغلی دی زه مې چېرې دا دی ما سره داسې نه راځي دا څنګه چې موږ د دې لاین ټول کې دا ډسکس کړی وو زه مې چېرې دا مطلب دا پرابلم یادوي کې به زه څنګه دا چینجز کوم د دې لپاره که تاسو په آوټلاین کې سټروک کې څومره هم چینجز کوئ د دې ځای نه به راشئ یا به ګوره په دې مطلب په دې دا چې کوم د سټروک کلر دی په دې به ډبل کلیک وکړئ نو تاسو څنګه ډبل کلیک وکړئ د آوټلاین پن پراپرټي راشي یا به تاسو را به شئ F12 به د کیبورډ ټایپ کړئ نو F12 چې زه کله ټایپ کړم ما سره دا ډایلاګ بکس اوپن شي د دې ځای نه موږ د دې کلر ملر چینج کولی شو د دې ځای نه دا سایز زیاتولی شو دا موږ سره میجرمنټ یونټ دی چې کوم میجرمنټ یونټ کې ته غواړئ هغه ایز یو ویش مطلب تاسو کولی شئ اوس ګوره موږ په دې پوینټونو باندې ډسکشن کوو سپوز دا ماته داسې کارنر کې نه دی پکار نو که کارنر کې ماته پکار زه په دې کلیک وکړم راونډډ کارنر کې که ماته څه پکار میټر کارنر کې پکار زه په دې کلیک وکړم دا اوس ماته ایګزیکټ په داسې طریقې سره به راځي صحیح شو چې که ماته داسې هم نه پکار سپوز که ماته داسې پکار دی نو مطلب زه د دې ځای نه زه دا چینجز کولی شم امید لرم چې دا خبره به ستاسو ذهن کې ناست وي اوس ګوره اصل کې زموږ آوټلاین باونډریز دا زموږ ایګزیکټ آوټلاین دی دا ان سایډ راغلی دی هغه آوټ سایډ تللی دی صحیح شو چې زه مې یاره ټول آوټ سایډ کړم اوس ګوره دا به ټول آوټ سایډ شي وګوره ټول دا وګوره آوټ سایډ آوټلاین زه وایم نه سنټرلایز سنټرډ آوټلاین که نیم دننه راولې نیم بار ډیفالټ داسې صحیح شو چې زه مننه ټول انټرنل اورلیپ مطلب په دې کلر کې فل آوټلاین موږ سره راوله یا ان سایډ آوټلاین راوله تاسو به راشئ په دې به کلیک وکړئ دا به ستاسو ان سایډ آوټلاین راشي هید یو کین سی تاسو په دې ځای کې لیدلی شئ ما مکمل ابجیکټ زوم کړی دی صحیح شو امید لرم دا کنسپټ به ستاسو ذهن کې ناست دی آوټ سایډ فل سنټر فل هغې نه علاوه ان سایډ فل نو دا کمنډونه ځان سره نوټ کړئ هغې نه علاوه ګوره موږ سره یو زبردست پوینټ دی هغه کوم دی که زه راشم دا ابجیکټ زه F4 کړم یعنې زه یو بل ابجیکټ رالم ګوره داسې ما یو ورکوټ ابجیکټ راواغی
صحیح شو جي او دې چې کوم د آوټلاین دا مې لږ زیات کړو داسې څنګه خو آوټلاین مې لږ داسې زیات اوس ګوره دې له ما فیل کلر ورکو صحیح شو جي اوس ګوره که دې له زه سایز زیاتوم که نه څه کومه زه دا سایز زیاتوم نو اوس ګوره موږ سره ټیک ده مطلب مسله زموږ حل کېږي صحیح شو یعنې زه دلته رالم ګوره ما سټروک مطلب ابجیکټ ما دومره راواغست او سټروک تقریبا ګوره دې ځای کې تاسو دا سټروک سایز لیدلی شي صحیح شو خو که زه راځم او زه د ابجیکټ له سایز کموم داسې سایز ما کم کو نو ګوره بیا موږ سره دغه سټروک چې کوم مقدار دی یعنې د آوټلاین چې کوم مقدار دی موږ سره زیاتېږي که زه دلته راشم ګوره دا داسې نور هم داسې سایز کم کړمه دې ځای کې موږ سره د سټروک مقدار زیاتېږي ایز کمپیر ټو هغه چې کوم ابجیکټ سایز زیات و هغه ټیم کې کم اوس موږ سره ډېر زیات مطلب که زه دلته راشم ګوره داسې نورم نو دا پکار دی چې داسې رانه شي که نه صحیح شو نو دا مسله موږ څنګه حل کوو د دې لپاره به تاسو داسې چل وکړئ چې تاسو به راشئ بیا پراپرټي ته نو پراپرټي موږ سره د کوم ځای نه راځي یس جي کلیک آن F12 به د کیبورډ کلیک کوئ صحیح شو یعنې ټایپ به کوئ را به چې سکیل ویت ابجیکټ باندې به کلیک وکړئ چې کله تاسو دا سکیل ویت ابجیکټ کمانډ آن کړئ د دې ځای نه اوکې کړئ اوس که ته راځې اوس که ته ابجیکټ لا سایز کمې او که زیاتې نو ستا هغه سټروک یعنې ستا هغه آوټلاین چې کوم دی هغه به ابجیکټ سره سکیل کېږي یعنې د ابجیکټ مطابق به ستا څه راځي هغه آوټلاین به راځي زه امید لرم دا پکې یو ډېر اهم پوینټ و دا به ستاسو ذهن کې ناست دی صحیح یو دا داسې مطلب مین دا پرابلم سټوډنټس ته او د یا د CorelDRAW یوزر ته دا پرابلم راځي نو سکیل ویت ابجیکټ کمانډ پوینټ ټو بی نوټډ دا به تاسو څه کوئ دا آلموسټ آن ساتئ سکیل ویت ابجیکټ کمانډ F12 and just click on scale with object صحیح شو جي اوس ګوره دا ما بېرته نه دې ځای نه داسې مطلب انچیک مې کړو دې ځای نه مې اوکې کړو زه داسې دا لږ را زوم کوم صحیح شو جي او بیا مې F12 د کیبورډ ټایپ F12 دلته که تاسو راشئ دا بیهایند فیل مطلب بیهایند فیل موږ له څه کار کوي اوس ګوره تاسو که دې پوینټ ته وګورئ دا سټروک مطلب نیم دننه ان سایډ راغلی نیم آوټ سایډ راغلی ول چې دې ځای موږ دا سنټرلایز کمانډ آن کړی دی که زه راشم دا بیهایند فیل کړمه دا چې کوم ان سایډ فیل دی که نه دا موږ سره مکمل ختم شي نو میک شور چې کله تاسو کار کوئ سکیل ویت ابجیکټ او بیهایند فیل که تاسو لوګو موګو ډیزاین کوئ یا نور داسې کمپلیکس ګرافیکس کې کار کوئ نو تاسو دا دواړه کمانډونه آن ساتئ نو ستاسو مسلې به انشاءالله هغه حلي صحیح شو جي نو دا موږ سره مطلب د ریکټنګل سره ریلیټډ یو څو پوینټونه یو څو خبرې وې نو زه امید لرم چې دا به تاسو مکمل ذهن کې ناست دي صحیح شو جي بیا که تاسو دلته کلیک وکړئ تاسو موږ سره یو بل مطلب ریکټنګل سره ریلیټډ 3 پوینټ ریکټنګل دی نو آلموسټ موږ دا یوز کوو که څوک وایي چې یار دا کمانډ به څنګه یوز کوو نو سو دا موږ سره اسانه یوز کېږي صحیح شو اوس ګوره دا به داسې ون کلیک به وکړئ دا به داسې ډریګ کړي اوس ګوره ما لږ داسې سکریو فارم کې ډریګ کوو به داسې بل کلیک به صرف کلیک پرېږده به تاسو به اتومیټیکلی ریکټنګل ساتېږي کلیک داسې ګوره کلیک ډریګ او بس داسې ریکټنګل کلیک داسې کلیک او ګوره شپ سره ونیسئ سټریټ به راځي او به داسې ډریګ تاسو به داسې ریکټنګل راځي کلیک او داسې ډریګ به داسې څه کولی شي هغه ریکټنګل یې ساتولی شي خو دا داسې مطلب داسې کنفیوز لګي او دې سره مطلب سټوډنټس اډاپټ هم نه وي نو آلموسټ موږ څه یوز کوو د دې ځای نه راځو ریکټنګل کمانډ یوز کوو نو پراپرټي د دواړو سیم ده صحیح شو جي او د دغه ټول موږ داسې طریقې سره یوز کولی شو زه تاسو سره ریکمنډ کوم دا سمپل ریکټنګل کمانډ نو زه امید لرم چې دا د ریکټنګل کمانډ کوم کنسپټ و دا به تاسو مکمل ذهن کې راغلی مزید داسې ویډیوز لپاره موږ فالو کړئ موږ چینل سبسکرایب کړئ که چا څه کوشش دی تاسو واتساپ کولی شئ کمنټ کولی شئ هغې په مزید تھینک یو سو مچ والسلام کله کله ګول وشي